السلام علیکم شرانو کشرانو شاد و آباد مغړو خبرین اکشخه وویل چې جنې خیلی صلح وشوله خو الله دا وکړو په دا باندې مې ډېر زړه خوشحال شو او زه خو څه ویم خو الله دا وکړو چې پسې خیر مو وي نه مینتوب او نه جانان پېژنم غریب سړی یم خپل ځان پېژنم د ټول مخلوق سره زمينه کوم په ټول مخلوق کې ښه انسان پېژنم د زما مینا سمحدوده نه ده مکین هم پیژنم مکان پیژنم خو محبت مې د غریب سره وي ځکه چې خوی عدد د خان پیژنم لیوانای نه یم په هر څه پوهېږم لاندې ځمکه پاس اسمان پیژنم پښتو پکې ده خو تعلیم یې نشته خیالي زه خپل وزیرستان پېژنم مشرانو کشرانو دا و هغلی محمد ابراهیم خیالي وزیر موسی خیل د بنو د کرک تر منځه د ډومیل او د لتمر په منځ کې د چنغوز غاړې سره نږدې کورونه حال دوبۍ دا زموږ د تاسو په حق کې دغه غزال د سره پیښ شو و انشاءالله چې خوښ لوړ به مو وګرځي او دا زموږ د تاسو حالات دي چې نه مینتوب او نه جانان پېژنم صرف پیسہ پېژنم مقصد دا دی چې د غونډ روبۍ غزال چې سړی وکسي خپل مطلب به خپل پل خوند به په خپل مقدار ځنې اخلي هر یو سړی هر یو تن زړونه د هر سړي جدا جدا دي شکر الحمدلله چې صلحه شوې وي بس خبرونه کې خو اوس راغلل چې صلحه وشوله تسلیم شه حکومت ریاست بس ماشاءالله ډېر فخر ویاړ کوم په خپل پښتون باندې پښتون کلر دی او قبر دی ټول یو پښتون دی یوه وینه یو جمع یو صحت دی یوه پښتو یو غیرت دی الله مو دا په دین باندې قایم دایم کو مننه کوم شاد و آباد مو غوړه دعا کې مې یاد لرئ ملګرو.